باران په تیز باران وریږي ګوره ها یخ دی یخ اوس یخ دی موسم بس ملګرو که ستاسو دا ویډیو خوښه شي نو کومنټس وکړئ ستاسو دا ځای خوښ شي که نه زه به ستاسو لپاره نور ښایسته ښایسته ځایونه به راوړمه ښایسته ښایسته ځایونه به د تاسو ته ښایمه تاسو به ما سره یئ کومنټس پکوی چې ستاسو خوښ شي ویډیو نو ښایسته ښایسته کومنټسونه به وکړئ پوه شوې نو بس زه ستاسو دپاره چې کوم دی نو داسې ځم به زه به هم چکر لګوم او تاسو له به هم یو چکر در کوم نو ځو او هر طرف ته به چکرې وهو نو ګورو به چې کله زمونږ آف وي نو مونږ به تاسو ته نوې نوې ځایونه ښایو بیوټیفل پلیس دی ښایسته پلیس دی داسې په دې مونږ په دې سیړو باندې راوختو داسې په دې باندې راوختو او ډېر زبردست هغه دی ګوره اوس ښه نور هم ښکلی دی دغه شي اوس اوس کوایټ شو که نه وګورئ ملګرو 521 دي دا مونږ بالکل له غر د پاسه وي اوس که نه نو دا ځکه وګوره بس یو لوخړه ده ګوره لوخړه اوس پته نه لګي الله دې خیر وکړي چې دی کې به ډرایونګ څنګه کوو ځکه چې دا دا سټریټ دلته چې څومره دي یو څو مایله خو به ډېر زیات خراب وي ځکه چې او دا 520 دي اوس ایوننګ ټایم دی 520 نو لا خو چې مور وزیږي وزیږي نو هاخو تقریبا 7:30 بجې او دا اګست میاشت نو دا وګورئ نو قدم قدم کې سخکاری نه دا دا دغه دی نو اوس زر زر د تلو واپسي تیاری کوو اوس او ډیره مننه د ټولو ستاسو که زما دا ولاګ خوښ شي نو پلیز کومنټس وکړئ شیر کړئ خپل خپلوانو سره ملګرو سره ټولو سره شیر کړئ یو بل سره کومنټس وکړئ دا ستاسو خپل چینل دی او سبسکرایب کړئ ٹھیک چھا اللہ حافظ السلام علیکم